والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. زما عزت مندو، محترم و مشران و غرون و زما دینی خویندو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزت مندو، دو ٹولنا اول دا اللہ رب العزت شکر ادا کو چ اللہ رب عزت منگو تاصل توفیق را کر. تردی وقت پورے اللہ رب عزت منگو تاصلہ صحت مندی و توانائی را کر چ اللہ رب عزت دیو عظیم عبادت دا پار پر اخبل کور کر ذکر لو. دا اللہ رب عزت شکر ادا کرو. عزت مندو، درو دا ہر جمعے پہ مناسبت چھ من پہ موضوع باندھے وضاحت کرو. نن بہ انشاء اللہ تعالی پہ موضوع دا اللہ رب العزت دا طرف نے وصیت دے بندگان ہوتا. اللہ رب عزت دی خپل بندگان ہوتے اسو وصیتوں نے کڑی دی جہاں وصیتوں نے منگ پہ آگے کی وضاحت مخکم کرے دے، لیکن دخبل زان دفع دے دا پارا وستاس دفع دے دا پارا دا بیا بیانو ما. عزت مندو، درب العالمین پہ دی بیشمیر نعمتوں کی یو لوی نعمت دار چا اللہ رو عزت منگا و تاسو تا پہ دی پیغمبرانو کی غور پیغمبر را لے گلے دے، افضل پیغمبر منگا و تاسو لرا لے گلے دے چاہا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. او بے زمان عزت مند دا اللہ رب العزت پہ دے بشمیر نعمتوں نے کی یو نعمت دار چا اللہ رب عزت منگا و تاسو تا پہ دے کتابوں نے کی حق کتاب نازل کرے دے، غور کتاب او افضل کتاب منگا و تاسو تا نازل کرے دے چاہا قرآن عظیم الشان دے. زمان عزت مند، قرآن عظیم الشان حق کتاب دے چ اللہ رب العزت پدی کی ار خبر واضح بیان کرے دا. قرآن عظیم شان دا حق کتاب دے چر تمام انسانان دا پار پدی کی ہدایت دے. قرآن عظیم شان دا حق کتاب دے چ پدی دا رحمت دے دا مومنان دا پارا. قرآن عظیم شان دا حق کتاب دے چ پدی کی خوشخبری دا، پدی کی زیر دے دا مومنان دا پارا، دا مسلمانان دا پارا. زما عزت مند، کدی او کس نہ لار اور کوی لار مستقیم لار تی اور کوی، نو دا کتاب دا قران عظیم شان دی راخلی اللہ رب العزت به اورته مستقیم لار راخ کار کړي. من غو تاسو پر روز مره منزون کی دا وایو اهدنا الصراط المستقیم، یا الله مستقیم لار را ترا وخی. من غو تاسو روز مره په منز کی دا وایو اللہ رب العزت من ته من غو تاسو ته په سورۃ بقرہ کی جواب را کوي: ذالک الکتاب لا ریب فیه مستقیم لار دا کتاب دا، یا الله مستقیم لار را وخی. رب العالمین جواب را کئی: ذالک الکتاب، دا کتاب چرے دا مستقیم لار دا، دا راونی سی. زما عزت مندو، ردی قرآن عظیم شان پا بارے کہ اللہ رب العزت فرمائی: ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیئن وہدا وبشرا للمسلمین. اللہ رب العزت فرمائی دی خپل پیغمبر تا چے اے زما پیغمبرا، مونگا تا تا دا کتاب نازل کرے دے، دا قرآن تا تا نازل کرے دے چ پہ دی کے بیان کرے شو دے ہر شے واضح او سرگن، ہر شے پہ کہ اللہ رب عزت واضح او سرگن بیان کرے دے. وہ ہدن و بشرا للمحسنین، او پہ دی کے مہربانی دا، خوشخبری دا پکی زیر دے پکی د مسلمانانو دا پارا، د مومنانو دا پارا. زما عزت مندو، دا قرآن عظیم شان ہر یو آیات دا د لوی حکمتوں و فائدوں نا دک دے. ہر آیات کی لوی فائدے و حکمتوں نے دی پکی. خو چې کله انسان دا قرآن عظیم شان را واخلي او په دې کې سوچ وکړي او په دې کې تدبر وکړي او په دې کې فکر وکړي، نو زما عزت مندو، نن به د قرآن عظیم شان هغه درې آیاتونه تاسو ته بیان کوم چې په هغې کې الله رب عزت د خپلو بندګانو ته لس وصیتونه کړي دي، چې هغې ته علما الوصایا العشر وایي. لس وصیتونه د الله د طرف نه د خپلو بندګانو ته. د سورۃ انعام په دریو آیاتونو کې الله رب العزت دا لس وصیتونه کړې دي خپل بندگانو ته. سورۃ انعام دا په اوومه سپاره کې دی او یو سل پنځه شپېته آیاتونه لري.
او دا سورت په مکه کې نازل شوه دی. عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي وي کته چرته غواړي چې د اسلام دراتونه مخکې د جاهلیت د زمانه جاهلیتونه معلوم کړي نو سورت انعام ولولا هغه جاهلیتونه به درته راښکاره شي او به درته معلوم شي. د جاهلیت په زمانه کې د هغه خلکو عادت داو چې هغې به د خپلې مرضۍ مطابق د خپلو خواهشاتو مطابق یو څیز به ځان دپاره حلال کړ، د خپلې مرضۍ مطابق د خپلو خواهشاتو مطابق یو څیز به ځان دپاره حرام کړ. څه چې به د دوی مرضي وه هغه څیز به ځان دپاره حلال کړ، څه چې به د دوی مرضي وه یو څیز به د ځان دپاره حرام کړل. نو په دې صورت کې په دې درې آیتونو کې الله رب العزت جواب ورکوي هغې ته، او هغې ته فرمایي چې دا ستاسو کار نه دی چې د خپلو خواهشاتو دپاره د خپلې مرضۍ مطابق یو څیز د ځان دپاره حلال کړي یا د خپلې مرضۍ مطابق یو څیز د ځان دپاره حرام کړي، بلکې دا د رب العالمین کار دی چې یو څیز به ستاسو دپاره حلال وي یو څیز به ستاسو دپاره حرام وي. نو الله رب العزت د خپل پیغمبر په ژبه باندې هغې ته داسې فرمایي قل تعالوا اتلو ما حرم علیکم، اے پیغمبر دې خلکو ته وایي، دې خلکو ته داسې وایا چې راشئ چې زه تاسو ته بیان کړم هغه شیان چې الله رب العزت تاسو دپاره حرام کړي دي. الله رب العزت فرمایي اے پیغمبر دې خلکو ته وایي راشئ چې زه تاسو ته وښیم هغه شیانه کوم شیان باندې چې الله رب العزت بندیزونه لګولي دي، تاسو ته هغه شیان در وښیم. اول وصیت چې الله رب العزت کړی دی، اول څیز چې رب العالمین حرام کړی دی، اول بندیز چې رب العالمین لګولی دی هغه دا دی الله تشرک به شیئا، د الله رب العزت سره څوک شریک او برخدار مه جوړوئ، د الله سره به شرک نه کوئ. اول وصیت الله رب العزت د عقیدې په باره کې کړی دی. زما محترم و عزتمندو، عقیده د انسان یو بنیادي څیز دی، لکه څنګه چې د دیوال لپاره بنیاد دی، که د دې دیوال بنیاد کمزوری وي نو په دې باندې مخکې آبادی نه کیږي، په دې دیوال باندې مخکې آبادی نه کیږي. نو دغه شان د انسان لپاره بنیادی څیز هغه عقیده ده. کله چې د انسان په توحید کې خلل راشي، کله چې د انسان په عقیده کې خلل راشي، نو دغه انسان چې به هر څومره عملونه وکړي او هر څومره عبادتونه وکړي نو دا هغه ته فایده نه ورکوي. نو هغه څه چې رب العالمین اول بیان کړی دی، اول وصیت چې رب العالمین کړی دی، هغه د عقیدې په باره کې کړی دی چې تاسو د الله سره څوک شریک او برخدار مه جوړوئ. زما عزتمندو، شرک یو داسې ګناه ده چې انسان ته هغې په باره کې معلومات نه وي، انسان ته خبر نه وي، لیکن انسان په دې شرک مبتلا شوی. د شرک مثال داسې دی لکه یو میګتون، یو میګی چې دا د انسان په دې جسم باندې ګرځي او انسان ته معلومات نه وي. دغه شان انسان په دې شرک کې مبتلا شوی لیکن د انسان ته معلومات نه وي. نو الله رب العزت فرمایي چې د الله سره د ما سره شریک مه جوړوئ. شرک څه ته ویلی کیږي؟ شرک دې ته ویلی کیږي د الله رب العزت په بندګۍ کې د الله سره څوک د الله سره یو شی شریکول، د الله په بندګۍ کې هغه سره د هغه پیغمبران شریکول، د الله په بندګۍ کې د هغه سره ولیان شریکول، د الله په بندګۍ کې د الله سره قبرونه او زیارتونه شریکول، د الله په بندګۍ کې د الله سره ملائک شریکول، دې ته شرک ویلی کیږي. زما عزتمندو، شرک دا یو داسې لویه او عظیمه ګناه ده پرې تمامو ګناهونو کې، په تمامو ګناهونو کې لویه ګناه هغه دا شرک دی چې د هغې بخشش الله رب العزت نه کوي. الله رب العزت په قرآن عظیم شان کې د هغې په باره کې داسې فرمایلی دي ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. رب العالمین فرمایي الله رب العزت شرک نه معاف کوي، د شرک په باره کې الله رب العزت بخشش نه کوي، او که د شرک نما سوا نور ګناهونه د الله رب العزت خوښه شوه او د الله رب العزت مرضي ونه هغه به الله رب العزت بخشش کی، لیکن شرک الله رب العزت نه بخشش کی. دې د وجه نه الله رب العزت فرمایي په بل آیات کې انه من یشرک بالله فقد حرم الله عليه الجنه، څوک چې د الله سره شریک جوړ کی، د الله سره برخدار جوړ کی، الله رب العزت په هغه باندې جنت حرام کړی دی، په هغه کس باندې جنت حرام دی چې د الله سره شریک وکړي. زما عزتمندو، شرک په باره کې موږ دلته په مختلفو موضوعګانو باندې وضاحت کړی دی. یو دغه شرک د قسمونو نه دی چې نن سبا په هغې کې اکثر مسلمانان مبتلا دي چې هغه ریا ده. ریا من صل یرائی فقد اشرک ومن صام یرائی فقد اشرک ومن تصدق یرائی فقد اشرک.
اگر یاد چنن سبا اکثر مسلمانان په حقیقي مبتلا دي یو عمل یو عبادت د دې لپاره کول په حقیقي خلکو ته ځان خودل یو عمل د دې لپاره کول چې په دې کې ریا وکي دا د هغه شرک د قسمونو نه یو قسم دی ریا کول د دې د وجه نه زما عزت مندو دغه شرک په باره کې دا دومره عظیم جرم دی دومره لوی جرم دی الله رب العزت دې خپل پیغمبر ته فرمایي لئن اشرکت لیحبطن عملک الله دا الله پیغمبران دا الله پیغمبر هغه د ګناه نه معصوم دی د ګناه نه پاک دی هغه هیڅ قسمه ګناه نه کوي الله رب العزت ورله خبرداري ورکوي لئن اشرکت لیحبطن عملک اے پیغمبر کا چرتا تا دما سره شریک کو دما سره دی برخدار جوړ کو لیحبطن عملک هغه ملونه بده ځای کما عملونه بده برباد شي لتكونن من الخاسرین او تاونیانو نه بشي الله دې خپل پیغمبر له خبرداري ورکوي دې خبرې کما سره دی شریک کو نه عملونه بده برباد شي لتكونن من الخاسرین او تاونیانو نه بشي دې د وجنه سما محترم او عزت مندو چې د انسان په عقیده کې خلل وی د انسان په توحید کې خلل وی هر څومره عملونه چې وکي هغه عملونه هغه ته فائدہ نه ورکوي د ټولو نه اعظم شیخ په عقیده جوړول دي د توحید عقیده جوړول دي زما عزت مندو دویم سیس چې الله رب العزت بیان کړی دی دویم وسیت چې رب العالمین کړی دی په دې آیات کې دویم سیس چې الله رب العزت حرام کړی دی دویم بندیز چې الله رب العزت لګولی دی هغه ردی خبره دی چې وبالوالدین احسانا دو والدینو نا فرمانی بنا کوئی دو والدینو سر با خود سلوک کوئی دو والدینو سر با احسان کوئی دو مور و پلار سر با خیگنا کوئی پا دی آیات کی رب العالمین اول خپل حق بیان کرده چه ما سر شریک مکوئی ما سر بر خدار مجوڑوئی او داغی نباد رب العالمین دا دی خبری ہے دا دی خبری بیان کرده چه وبل والدین احسانا دو والدینو سر خود سلوک کوئی دو والدینو سر خیگنا کوئی ندا پا دی خبر بند دلیل ده چه دو والدینو دیر یو لوی مقام ده دو والدینو حق ډیر زیات دی په موږ او تاسو باندې دو والدینو حق هغه حق دی چې هغه نه ختمېدونکي حق دی دو والدینو حق دا هغه حق دی چې دا نه ختمېدونکي حق دی رسول الله صلی الله علیه وسلم له صحابی را لې او یا رسول الله والدین مې وفات شوی دی مور او پلار مې وفات شوی دی په ما باندې به دا هغه کوم حق لازم وي کوم حق خو به په ما باندې پاتې نه وي امام الانبیاء علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایي چ پتا باندې اوسم استاد والدینو حق پتا باندې لازم دی اول حق دا غید والدینو د مور او پلار د حق د وفات نه بعد اول حق هغه دا دی چې ته پتا غید لپاره دعاګانې غوړې د الله دا غید لپاره دعاګانې کې بل حق دغه والدینو دا دی چې دغه والدین کوم اقربا دي کوم رشتہ داران دي کوم دوستان دي دا غي سره وخص سلوک کې دا غي به عزت او احترام کې دا غي به حال احوال اخلي د دې والدینو په وجه باندې او بل حق پتا باندې دی والدینو دا دی دا غي د وفات نه بعد چا غي کوم وصیت کړی وی هغه وصیت ورله پوره کا کوم وصیت درته کړی دا وصیت ورله پوره کا نو زما عزت مندو څو پوره چې انسان ژوند دی وی څو پوره چې انسان له الله رب العزت زندگی ورکړی دا په دې باندې دا والدینو حق لازم دی دی والدینو لپاره بد دعاګانې کوي دا الله نه الله ته بد دعا کوي الله نه بد دعا غواړي دا نه چې والدین خاورو ته اوس پاره خبر اخلاصه بلکه ردی حق پتا باندې لازم دی ته بده ته دعاګانې کې دې د وجنه قران عظیم شان کې الله رب العزت فرمایي ووصينا الانسان بوالديه حسنا موږ دې انسان ته وصیت کړل په دې خبره باندې انسان ته موږ وصیت کړل په دې خبره باندې چې بل والدین احسانا دو والدین سره خو سلوک کوي دو والدین سره خیګنه کوي دا غي عزت او احترام ولې کوي ولد والدين سره خص سلوك كوي وجد هذا الله رب زفر ماي حملته امه وهنا على وهن ويدا غمور دا والدا سره کم زورتي انا دا خپل بچي دا خپل اولاد دا په دې بطن باندې ګرځولې دي وفصاله في عامين او دو کارو د پاره غته شدې مرکړې دي دې د وچنه رب العالمين فرمای انشکر لي ولي والدك اني انشکر لي ولي والديك ته زما شکر ادا کړو دي خپل والدينو شکر ادا کړا الله رب العزت فرمای زما شکر د دې د وجنه ادا کړه چې بشمار نعمتونه مې دلته درکړې دي او په دغه بشمار نعمتونه کې مې در لوالدین هم درکړې دي مور او پلار مې دلته درکړې دي په دې وجه باندې زما شکر ادا کا او د والدینو شکر په دې وجه باندې ادا کا چې دنیا ته دراتلو سبب هغه د والدین دي نه چې دنیا کې ته موجود دي در دې والدینو په وجه باندې ته په دنیا کې موجود دي نو د والدینو هم شکر ادا کړه
نو الله رب العزت دې والدینو حق بیان کړی دی. الله رب العزت فرمای و قضا ربک الا تعبد الا اياه, ستاسو رب دا فیصله کړی دا چې د ما نه ما سوا به د بل چا بندګي نه کوئ, خاص زما عبادت به کوئ. او بیا الله رب العزت فرمای و بالوالدین احسانا, د والدینو سره ښه سلوک کوئ, د مور او پلار سره ښه سلوک کوئ, د هغې سره ښېګڼه کوئ. زما عزتمندو, والدین مور او پلار د هغه هستی ده, دا هغه هستی ده چې د انسان نه په دنیا کې تمام نعمتونه لاړ شي, نو دا نعمتونه به بیرته راشي. که هغه دوستان دي, که هغه میرمن ده او که هغه اولادونه دي, که هغه دا دوستان دي, که اولادونه دي او که میرمن ده, دا نعمتونه به بیرته راشي. لیکن والدین هغه هستی ده چې دا په دنیا کې د انسان په ژوند کې یو دفعه راځي, دا بیا په دنیا کې نه راځي. دې د وجې نه الله رب العزت فرمای اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما, کله چې ستاسو دا والدین دا سړخ ته ورسیږي, دا ناتوانی ته ورسیږي, دا کمزورتیا ته ورسیږي, او ستا د خدمت محتاج شي, کله چې دا ستا د خدمت محتاج شو, رب العالمین فرمای وی اوفن اوف قدر به ورته هم نه کوي. باس مباحثې خو ډېرې لرې خبرې دي, نافرمانی خو ډېره لرې خبره ده. الله رب العزت فرمای اوف قدر به ورته هم نه کوي, ځکه د اوف په وجه باندې د هغې زړه ته درد ونه رسیږي, تکلیف ورته ونه رسیږي. نن زما عزتمندو, داسې اولادونه هم شته چې کله والدین کمزوري شي, هغه ناتوانه شي, هغه ضعیفه شي, هغه د خدمت محتاج شي, دغه اولادونه دغه ورونه په خپل مابین کې راجمع شي, وایي دا والدین به اوس چا سره وي؟ یو یو ته حواله کوي, بلې بل ته حواله کوي. هغه والدین چې اوس د دوی د خدمت محتاج شو, یو ورور یو ته حواله کوي, یو بل ورور بل ته حواله کوي. کله چې دا اولاد دغه والدین دا صحتمندو دا په ځوانۍ کې هغه وخت تا ته محتاج نه و, هغه وخت کې په هیڅ قسمه اعتراض نه و, لیکن کله چې دا مریضان شول, د عمر مطابق د هغې په لهجه کې سختي مراله, لیکن نن سبا اولادونه راجمع کیږي او د هغې په باره کې فیصله کوي چې دا والدین بره چا سره اوسیږي, یوې یو ته حواله کوي, بلې بل ته حواله کوي. زما عزتمندو, د الله پیغمبر امام الانبیاء علیه الصلاۃ والسلام بد دعا کړې ده, ازار یې کړی دی هغه چاته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای رغم انفه ثم رغم انفه ثم رغم انفه, ذلت دی د هغه چا د پاره, ذلت دی د هغه چا د پاره. بیا یو فرمایل ذلت دی د هغه چا د پاره. اصحاب کرام عرض وکړه چې یا رسول الله تاسو څوک یادوئ؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل من ادرک ابویک عندک الکبر, هغه څوک چې هغه په ناتوانۍ کې, هغه په عجزۍ کې, هغه په زړښت کې خپل والدین بیا مومي, هغه په تاسې حال کې چې د هغه والدین کمزوري شوي دي, ناتوانه شوي دي, هغه والدین چې الله رب العزت د هغې په باره کې فرمای اوفن اوف قدر به هم نه کې. علما وایي که د اوف نه بل لفظ الله رب العزت ته نږدې وي, د اوف نه بل لفظ وي, نو الله رب العزت به هغه لفظ استعمال کړی وي. د هغې په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ذلت دی او رسوایی ده هغه چا د پاره چې هغه په زړه کې او په ناتوانۍ کې په کمزورتیا کې دغه والدین بیا مومي, او دا د هغې په وجه باندې د جنت مستحق نشي, د هغې د دعا په وجه باندې در جنت مستحق نشي, د هغې د خدمت په وجه باندې در جنت مستحق نشي. تا باندې جنت ته راتللو موقع راله او هغه موقع تا ضایع کړله, الله درله جنت ته راتللو موقع درکړله, هغه موقع دې ضایع کړله. دې جوازینه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ذلت دې رسوای دې د هغه چا د پاره, ذلت دې رسوای دې د هغه چا د پاره چې د والدینو خدمتونه کې په سړخ کې دا غینه دعا و نخلی. دې د وجنا امام الانبیاء علیه الصلاۃ والسلام فرمای رضا الرب فی رضا الوالد, د الله رضا دا د والد پر رضا کې ده, وسخط الرب بسخط الوالد, د الله خفقان د رب العالمین خفقان هغه د والد په خفګان کې دی. زما عزتمندو, دا دومره معمولی خبره نه ده, دا دومره وړه خبره نه ده چې که سوی مانا پلار خپه دی, مانا والد خپه دی, دا دومره وړه خبره نه ده, بلکې د دې د دغه والد د خفګان په وجه باندې تانه رب العالمین خپه دی. که الله راضي کول غواړي, که الله خوشاله ول غواړي, نو خپل خپل والد راضي کا, خپل پلار راضي کا, هغه خوشاله کا. دې د وجه نه الله رب عزت فرمایي ولا تنهرهما, اغه سره په جګ غږ کې خبرې مکوا, په سختۍ سره خبرې مکوا, بلکې مؤدبانه الفاظ استعمالوا او په نرمۍ سره خبرې کوا. اغه باندې چغې موه په والدینو باندې, په مور او پلار باندې چغې موه,
ابو هريره رضی الله تعالی عنہ یو صحابی دی هغه چې کله د کور نه بیرون وزي مور ته سلام کوي، مور السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو، زه بیرون ته لاړم. مور ورته وایي بچی الله رتا داسې خوشحاله کړي لکه څنګه چې دی زه خوشحاله کړم. چې د کور نه بیرته بیرون نه بیرته کور ته راځي نو سلام کوي مور ته چې السلام علیکم ورحمت الله، اه مورې زه راغلم. مور ورته دعا کوي چې الله رتا داسې خوشحاله کړي لکه زه دې خوشحاله کړم. یو ورځ ابو هریره رضی الله تعالی عنہ خپل مور ته وایي مورې زه بیرون ته لاړم السلام علیکم. کله چې بیرون ته لاړ په لاره کې ورسره احساس راځي د دې خبرې چې الله رب عزت موږ منع کړي وو. ولا تنهرهما د مور او پلار سره، د والدینو سره په تیز غږ کې په جګ غږ کې خبرې مه کوه. ما څنګه په تیز اواز کې دې مور ته ویلي چې مورې زه بیرون ته لاړم؟ فوراً لاړ او صدقې وکړله چې الله په دې ګناه کې مې راونه نیسي. ما چېرته په تیز غږ کې مور ته نه ویلي چې مورې زه بیرون وتلم. الله رب العزت فرمای وقل لهما قولا کریما، دغه والدینو سره په نرمه لهجه باندې خبرې کوي، مؤدبانه الفاظ استعمالوه دغه په مقابل کې. نن زما عزتمندو، نن د اولادونو دا حال دی، نن اولاد را پاسي والدینو ته وایي تاسو په خبره باندې نه پوهیږئ. زه په خبره باندې ډیر ښه پوهیږم. هغه اولاد چې هغې ته د خبرو طریقه دغه والدینو وروښودله، هغه اولاد چې هغې ته د ډوډۍ د خوړلو چل هغه دې والدینو وروښودو، هغه اولاد چې هغې ته د ګرځېدلو طریقه هغه دې والدینو وروښودله. نن هغه اولاد والدینو ته وایي ته تاسو په خبره باندې نه پوهیږئ، زه په خبره باندې ښه پوهیږم. بلکې اکثر اولادونه خو لا داسې هم وایي چې زما په کار کې کار مه لره، زما په کار کې کار مه لرئ. هغه اولاد چې خپل طهارت یې نشه پاکولی، خپل ځان یې نشه پاکولی، نن د اولادینو د مور او پلار په مقابل کې ودرېږي چې زما په کار کې کار مه لره. دی د وجه نه الله رب العزت فرمایي واحفظ لهما جناح الذل من الرحمت وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله رب العزت فرمایي که تر دنیا د دنیا د رتبې په لحاظ باندې هر څومره لوی انسان یې، د دنیا د رتبې په لحاظ باندې ته هر څومره قوي او طاقتور انسان یې، د والدینو په مقابل کې دا خپلې شانې مه راوباسه. د هغې په مقابل کې ته کمزور یې، د هغې په مقابل کې ته زیات کمزور یې. والدینو ته خپل طاقت مه ښایا، هغې ته خپل زور مه ښایا، بلکې د هغې په مقابل کې ته ډېر زیات کمزور یې. بلکې که دا والدین تا سره په یو کار کې ناانصافي هم وکړي نو ته څه مه وایا، ولې دا په تا باندې د رب العالمین امتحان دی. ځکه چې کله د انسان عمر زیر شي نو د هغې په دې طبیعت کې لږ سخت مزاجي هم را پیدا شي او هغه ناتوانه شي، کمزور شي، نو دا په تا باندې د رب العالمین امتحان دی، ته څه مه وایا، که ناانصافي هم وکړي. بلکې الله رب عزت فرمایي داسې وایا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا الله زما په دې والدینو باندې داسې رحم وکړي لکه څنګه چې زه وړوکی وم صغیر وم او دوی په ما باندې رحم کړی دی، زیرا لوی کړی ما. زما عزتمندو، دریم سیس چې الله رب عزت بیان کړی دی، د دریم سیس په باره کې چې الله وصیت کړی دی، دریم بندیز چې الله رب عزت لګولی دی، هغه دا دی ولا تقتلوا اولادکم من املاق نحن نرزقکم واياهم. الله رب عزت فرمایي چې تاسو د مفلسۍ د ویرې نه خپل اولادونه مه قتلوئ، موږ تاسو ته رزق درکو، ستاسو د اولادونو ته به هم رزق درکو. د جاهلیت په زمانه کې د هغه خلکو یو عدد دا و چې هغې به د غربت د وجې نه خپل اولادونه به قتلول، او زنانه اولاد خپلې لورګانې دا به ژوندۍ زنده به درګور کولې، زنده به دفن کولې چې د دې په وجه باندې ذلیل نه شو. الله رب عزت په دغه آیاتونو کې د اولادونو ته پاملرنې په باره کې امر کړی دی چې دغه اولادونو خیال وساتئ، منګ تاسو ته رزق درکو، تاسو دی اولادونو ته هم رزق ورکو. ترغیب دې خبرې ته چې د اولادونو د رزق په باره کې دومره مه فکر من کیږي چې د الله دین ورته پرې دی. د اولادونو د رزق د پاره، د هغه د پاره حرام رزق پیدا کول، د هغه د پاره پنا هغره چا مال اخستل، د هغه د پاره دغه اولادونو د مال د پاره چل او فریب کول، د دغه اولادونو د رزق پیدا کول د پاره رشوت اخستل او پاغي ورته به قصرونه جوړول، الله رب عزت من کړی د دینا چې تاسو سره به هم رزق درکو، تاسو دی اولادونه به هم رزق درکو، لیکن د الله دین نور پسې مته ریږي، د الله دین ورته مپرې دی. د اولادونو د پاره رزق تلاش کوا، لیکن د الله نه فرمانی ور باندې مکوا، د الله نه فرمانی پکې مکوا. د اولاد د پاره حلال رزق تلاش کول د عینن عبادت دی. سمای عزت مندو، عینن عبادت دی د اولاد د پاره حلال رزق تلاش کول. نو سمای عزت مندو، څلورم
وسیت چې الله رب العزت کړی دی، څلورم بندیز چې الله رب العزت لګولی دی، څلورم سیس چې الله رب العزت حرام کړی دی هغه دا دی، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطنا. الله رب العزت فرمایي چې بې حیا کارونو ته مه ورنږدې کیږئ، که هغه ظاهري دی او که هغه باطني دی، که هغه په لاسونو سره دی، که هغه په سترګو سره دی او که هغه په پښو سره دی، د بې حیا کارونو ته مه ورنږدې کیږئ. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي وي د الله نه غیرتي بل هیڅوک نشته دی، ځکه چې تمام د بې حیا کارونه هغه حرام کړي دي. زما عزتمندو، پنځم وصیت، پنځم بندیز چې الله رب عزت لګولی دی، پنځم سس چې الله رب عزت حرام کړی دی هغه دا دی، ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق. الله رب عزت فرمایي هغه نفس چې الله رب عزت محترم ګرځولی دی هغه نفس مه قتلوي، یعنی هغه نفس چې الله رب عزت د هغې قتل حرام ګرځولی دی هغه نفس مه قتلوي. د بې ګناه انسانانو قتل دا الله رب عزت حرام ګرځولی دی. نن په دنیا کې د انسانانو څه قدر نشته دی. نن په دنیا کې اولنې خبردائی روزمره دا خبرې چې دومره انسانان قتل کړی شو، دومره زنانه قتل کړی شو، دومره ماشومان قتل کړی شو، خاص کر زموږ ستاسو وطن خو سم بیا د دې یو قبرستان جوړ شوی دی. زموږ ستاسو په وطن کې رټو نه ارسان سیز هغه د انسان وینه تویول دی، هر طرف نه د انسان وینه تویږي. په جنازه کې هم څوک نه پرېخوستلی کیږي، او په بازار کې هم څوک نه پرېخوستلی کیږي، او په مسجد کې هم چاته امن نشته دی انسان وینه ورزولی کیږي. هغه خو لا څه کې چې د یو تلیفون دپاره یو انسان په لاره باندې روان دی، مزدور کاره دی، د خپل دکان نه راغلی دی کور ته روان دی، په لاره کې هغه ته کسان ودرېږي او هغه د یو تلیفون او د بایسیکل دپاره قتلوي. او د هغه مسلمانانو به څه وایي چې تېره ورځ یو څو ورځې مخکې د څلورو پنځو کالو ماشوم هغه اختطاف کیږي او د هغې د والدینو نه د پیسو په باره کې مطالبه کیږي، لیکن کله چې د هغې والدینو سره پیسې نشته چې هغې ته ورکړي نو هغه ماشوم په شهادت باندې رسوي، هغه قتلوي، هغه په شهادت باندې رسوي. پنځه کسان یوځای شوي، درندگان زناور یوځای شوي دي او هغه ماشوم په شهادت باندې رسوي. زما عزتمندو، نن د انسان وینه بې قدره شوې ده. الله رب العزت قرآن کې فرمایي څوک چې بې ګناه عمدن قصدن یو مسلمان قتل کړي، رب العالمین فرمایي ومن یقتل مؤمنا متعمدا، څوک چې د یو مسلمان په عمدن او په قصدن باندې هغه لره قتل کړي، الله رب العزت فرمایي فجزاؤه جهنم، جزا د هغه جهنم ده خالدا فیها، او په دغه جهنم کې به د همیشه دپاره وي، د همیشه دپاره به هلته پراته وي. الله رب العزت فرمایي اعد الله لهم عذابا عظيما، الله رب عزت هغه د پاره یو لوی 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 عذاب تیار کړی ده هغه د پاره. خالدین فیها، چې دی به خالدن او مخلدن هلته پراته وي، دا نه چې وخت پورې به پراته وي بیا به راوځي، بلکې الله رب عزت هغه د پاره داسې عذاب تیار کړی دی چې همیشه د پاره به هلته پراته وي. نن چې مسلمان وینه څوک حلاله ګڼي، د مسلمان د وینې د حلالولو دپاره فتوی ورکوي، نن چې کوم علما یې سو د خپل مفادو دپاره هغې د مسلمان وینې ته حلاله وي او د مسلمان وینه تویول دا حلال ګڼي. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي وي څوک چې یو مسلمان په ناحقه باندې قتل کړي نو الله رب عزت د هغه توبه هېڅکله نه قبلوي، دنیا نه به بې توبې ځي. نو دغه کسان چې د مسلمانانو د حلال د مسلمانانو د وینو تویولو دپاره فتوی ورکوي، هغه علما چې سو دي، علما سو چې دي د مفادو دپاره فتوی ورکوي، هغې ورسره په دې آیات کې شامل دي، هغې په دې آیات کې شامل دي. بلکې عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي زما د قسم په هغه ذات باندې وي، زما د قسم په هغه ذات باندې وي چا په لاس کې چې زما ساده، چې د قیامت په ورځ باندې به یو مقتول د خپل قاتل راولي، د لاس نه به ونیسي او د رحمان عرش ته به مخامخ کړي، د رحمان عرش ته به مخامخ کړي او به وایي چې یا الله ته رده نه پوښتنه وکړه چې زه د پسه ګناه کې قتل کړی ما، زما ګناه څه وه چې زه د قتل کړی ما، یو دومره ماشوم ګناه سره چې تا قتل کړی دی، تا ته دې ماشوم څه ویلی چې ته یو دومره ماشوم چې بې ګناه ته هغه قتلوي. نو الله رب عزت پر دې قاتل نه پوښتنه وکړي چې ولې دې قتل کړی دی، نو هغه به وایي چې د دنیا د مفادو دپاره، د دنیا د عیش و عشرت دپاره مې دغه شان بې ګناه انسانانو باندې فتوی ورکولې او دغه شان مې بې ګناه انسانانو قتلول، دا مې کول. الله رب عزت به د جهنم هغه تل ته ورخطا کړي چې د هغې مسافه به د اویو کالو په اندازه باندې وي، د جهنم هغه تل ته به الله رب العزت غزار کړي چې د هغې اندازه به د اویو کالو په اندازه باندې وي. دومره لوی جرم دی زما عزتمندو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په ورځ د محشر باندې به د پورز ماشر باندې با د ټونو لرو مې فیصله هغه دی ویني کیږي چې چا په حق باندې د انسان وینه توی کړی دا،
د ټولنه ویل په اولنې فیصله با هغه د انسان د ویل په باره کې کیږي چې بی ګناه انسان وینه ولې قتل شوی دا. الله دې په دې خبرو مانم د عمل کولو توفیق راکړي تاسو نه هم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. دعا وکړئ الله العالمین دې دا کومې خبرې چې موږ وکړلې الله العالمین دې په دې باندې مال د عمل کولو توفیق راکړي او الله العالمین دا څومره چې ما اورېدل الله العالمین دې تاسو په دې باندې د عمل کولو توفیق درکړي. الله العالمین دې زموږ ګناهونه بخشش کړي. الله العالمین دې زموږ وساسو په حال باندې رحم وکړي. الله العالمین تا ته توبه کوي الله بخشش راته وکړي. الله العالمین د جهنم نه نجات راکړي او د جنت مستحقم کړي. الله العالمین دا دنیا هم خسته کړي او هغه دنیا هم خسته کړي. الله العالمین زموږ اولادونه نیکامل او صالح کړي. الله العالمین په وطن کې امن اتفاق او اتحاد راولي. الله العالمین کوم د سولې پروسه چ روانه ده الله العالمین ته کامیاب کړي. الله العالمین ته کامیاب کړي. الله العالمین په خپل ژوند کې امن او اتفاق او اتحاد را نصیب کړي. الله العالمین زموږ او تاسو ناراضي شي. الله العالمین دې ټول قرضدار او قرضدار اخلاص د قرضونو نه خلاص کړي او الله العالمین دې چا اولادونه نشته. الله العالمین دې ولنه کامل او صالح اولادونه ورکړي. الله العالمین څومره مریضان چې په کورونه کې دي په شفاخانو کې دي الله العالمین صحت کامله واجله ولا ورکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.